زازا منك مخي اخو ديخو ديخو اسنك يسرق نشتري ديخو رضا ليزا ديخو قوتي اوني وا من دي جا من دي سبريش دازي بريه دكنا زاليزا مخي جا زوال بريدا تداو فيديو مولي رازا راوالا زغوام چې څه درته نه ځو ودرېږه لیزه لږ ودرېږه څه سره زغوام دا چې ماشوم هم ګرځولې والله وا کمره ده مخکې نه کمره ده خوښه یې نه چې دا دا کمه لږه ګدې لیزه بره وګوره بره ګدې How was you looking?